کارون ته چې د ټولې خزانې کړلې واپس کارون ته چې د ټولې خزانې کړلې واپس فرعون د خم تباه کړ خپل دریاب کې په خپل اس یوازې د موره په تخته باندې پرېښودي شیداد له د په یو لحظه جنت کړلو تس نس یوازې د موره په تخته باندې پرېښودي شیداد له د په یو لحظه جنت کړلو تس نس او په عمر دی په کم عمر دی په ژوند دی په کم عمر باندې پوخه کړلو خدایه محبوبه سي کمکل غږوي د ژوند جرس. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. کم مشرانو کم کشران چې راغلي دي ټولو باندې اول سلام وایم او ما ته چې کم مخامخ کم خلک ناست ډېر خوشحاله یم چې داسې خلک او داسې پښتانه پښتو ادب باندې مین دي شعر سره مینه ساتي. سټیج باندې زما ډېر ګران مشر نورالامین یوسفزی صاحب هم ناست دی خوشحاله یم باسم صاحب بسر صاحب او روخان یوسفزی صاحب ډېر زیات خوشحاله یم. بیا زه د صابر بهجان دي ډېر زیاته مننه کوم الله دې ول نور همت هم ورکړي چې داسې ښکلي پروګرامونه جوړي او د هغې داسې الفاظ را سره نشته چې د هغې شکریا ادا کړم. هغه نمرنګ کوچي صاحب ته بخیرالې وایم او زمونږ ګران مشر جوهر زمان اجي صاحب راغلی دی هغه ته هم بخیرالې وایم. څه شعرونه ویم چې ستا د حسن نورالامین صاحب ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي او تا به هېر کړم نه سوال نه پیدا کېږي. ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي تا به هېر کړم نه سوال نه پیدا کېږي. بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي. بزرګان چې زین نجیم سے بزرګان چې د دین څو پورې ژوندي وي په دې ځمکه به د جال نه پیدا کېږي. زه پیدا شوم که نه پروا مې نشته یو خرزمان کاکا چې زه پیدا شوم که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي. زه پیدا شوم که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي او دا مولا نه په مذهب پسې بد وایي زما به تا سره جنجال نه پیدا کېږي. نظم ویم که د مشرانو اجازت وي چې په قسمونو مخلوقات دې پیدا کړي فرښتې دې د نوره جوړې کړې تا خپل نور په هر انسان کې دی پوکلې حیوانات دې په قسمونو پیدا کړي تا چې خورې د خپل نوره جوړې کړې ژوندي خلک دې اسمان ته خېجول تا چې خورې د خپل نوره جوړې کړې ژوندي خلک دې اسمان ته خېجولې ته خو کل په یکون رب یې زه بنده یم ستا په امر باندې وګوره زنده یم چې ستا شکر پیدا کړم جبه راکړه یو صفت راکړې د خپل تعریف پیدا کړه چې ستا شکر پیدا کړم جبه راکړه یو صفت راکې د خپل تعریف پیدا کا کائنات کې د روح وپوکل او تور کې خر زنده او خر مرده باندې قادر یې ستا قدرت خر ذره ذره کې ښکاري تا اوبه دې په هوا کې ودرولې ژوندي خلک تا اوبه دې په هوا کې ودرولې تا د ځمکې نه دایرې راتاوې کړې ته مالک یې ته خالق یې ته مولا یې ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې ته الله یې ته الله یې ته الله یې ته مالک یې ته خالق یې ته مولا یې ته په هر صفت د هر څه نه بالا یې ته الله یې ته الله یې ته الله یې او ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه ستا د رزق ورکړه ډېره ده بې درېغه ستا د علم خد معلوم نه دی مالکه ستا د رزق ورکړه ډېره ده بې درېغه اسمانونه دې په څو قسمه پیدا کړل ته واحد یې ته یکته یې ته مولا یې ستا زرګونه او بې شمېره مخلوقات دي په هوا اوبو په ځمکه کې حیات دي یو بنده او بل ستا ذات په پاتې کېږي نور دا هر څه به په یو ورځ ختمېږي صابر به یو بنده او بل ستا ذات په پاتې کېږي نور دا هر څه به په یو ورځ ختمېږي لکه غر چې شو فرعون په رودنل کې څومره زور دی اچولی بابل کې تا شعور دی خر بشر ته وربخلې تا کتاب د راه راست دی رالیږلې څومره علم دی په دې کې رابخلې د نبي اخر زمان نه برکته زما جوه کړه ګویا له خپل صفته ما محبوب دی په ثنا کړه ثناخوان چې خمیشې مې په خوله دغه بیان و چې محبوب شم په صفت د پاک صوب خان چې محبوب شم په صفت د پاک